اول نمبر صحیح البخاری کی حدیث سے بالکل آخرن حدیث امام بخاری پر یہ بانے اقبل حج کتاب اختتام مکڑ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلمتان حبیبتان الى الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم اللہ نبی ہوئی دو کلمی دی دو جملی دی حبیبتان الى الرحمن رحمان ذات تڑیری خوخیری اللہ پڑی خوش آلی گی خفیفتان علی اللسان پا دی جب بانی دیر آسانی دی دا انپڑ نا انپڑ کسی میاد ولیش چی بلکل چا ٹکے نئی ویلے کنا دا سکولو دا مدرسی پا شا نئی تلے کنا غی میاد ولیش ثقیلتان فی المیزان خوب ورز قیمت بانی پا تلے کی دیری درنی دی وزن پا کسی وادے سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم آسان کلمی لی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم آسی چی سڑے پلار بن روانی خدا ذکر دے گئی کنا سسترے کی گئی پینا داللہ نبی ہوئی چی آسانی لی پجب آنے او اللہ تم محبوبی لی تم داللہ محبوب وگرزے گی داللہ محبت برطان ملاو شی طلب دی اندران شی تیمم دی امزائی نشی پلار بانی روانی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم دویم حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی الطہور شطر الایمان صفائی نم ایمان دے کاغد اخپل نفس صفائی دا کاغد اخپل کپڑو صفائی دا کاغد اخپل کور صفائی دا کاغد کچی صفائی دا کاغد سڑک صفائی دا کد نور وطن صفائدہ دا ٹول صفائدہ نیم ایمان دے دی باپ کے منگ لکھ کمزوری ہو زمان خود دمرا دا زمیر مر لے دمرا دی ایمان ہے سیت زمان گلے دلے دے چی منگا عمومی لحاصر چواری عمومی لحاصر اگا کارون منکو چی کم پہ تکلیف دیئے خلق دا دی انسان پہ فکر کم نرازی چی دینا مسلمانان رہتا تکلیف دے مسلمانانو تا راشدہ کار زنکو ما بای صرفونا سا عجیب ہوندی قیسی نقل لی دا صرفونا ما دیر عجیب ہوندی خلقو لکا حدیث راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا یؤمن احدکم حتی یحب لی اخیه ما یحب لی نفسی پتا سکی ہوتا نشی مومن کے دلے سو پور جد اخبر مسلمان دا پارا سخو اخنے دی جکم زان دا پارا خو خی صرفو کی وی دیو عالم پکور کی مگی شیوی مگی بکی پیدا شیوی چاہتے ہوئے شکایتوں کو زمان پکور کی مگی وڑی رزیاتی وڑی تو تنگ راغلے ما دن پار سو کما وچاہو تیویل چی پیشو پیدا کا پیشو پیدا کا چی دا مگی دا پیشوی نی نا با تختی اگا ورتیویل کچر دا پیشو پیدا کما نو کی دیشی دا پیشو دا وجنا دا مگی زمان دا گاونڈی کور تلاریش او دا اللہ نبی ویلی لا یومین احدکم حتی یحب لی اخی ما یحب لی نفسی تاسکی ہوتا نشی مومن کے دلے چو پوری دا خپل زان دا پارا چکم شیخ وقی دا خپل مسلمان دا پارا خوخ لکی زخو دا خوخم چیز ما پا کور کے دے مگی نئی لگا ہنڈی پا کور کے سنگا مگی خوخی کم لہذا یہ پاتی دی خیر دے دیتا اسلام میں لکی گی زمارو دیتا ایمان میں لکی گی منگا با میں یو چیر جی منگ جلت تلارو منگ جلت تلار شو دا امیدو نا کوشش تا کو شیخ پل گاونڈی من تنکو کوشش تا کو چی مسلمانان تنکو تا سو گو رہی نا چرت باران چرت وشی کنا پکی گو بنا سپا سپا خبری کو ولی ها دا خیر خواہی پا بنیادی من کو باران چی وشی زمان در خلکو حال تاسو لی دلی دی دا چی دی ونو ترا گڑی را پری دی کنا دا کور دا دا دی مسلمان پزڑ کی دا چرتم نشترے چی دا گڑر دا دی دا گندگی دارے طول مسلمانانو دائی پر اس پہ موبانی ورزی ہے دائی پر پوزبائی بدبوئی ورزی ہے تا تکلیف دے دائی ظالم پر یہ زڑکی خدا چر ترانل چھ دا گندگی پر یہ خلق ورشی خیرے برا تکی چھ اللہ دی غرق و تباکا در خیرونم نہیں ریگی زمیر مر لے زمیر لازمان حقل چر تتلے دے کچی زمانگ ہو گو رہی بار نمیل مراشی سڑے ہوئی چھے میل ما بس پدی زیمان سنگ بو زمان دا کم گن پروتے دلتا دا زمانگ دا ایمان لے واللے دا زمانگ ایمان دے چھوڑ سے دلے دے اللہ نے بھی سویا طہور شطر ایمان
صفائی نیم ایمان دے خپل ځانم صفا ساتا خپل کورم صفا ساتا کور مخم صفا ساتا خپل کوچیم صفا ساتا خپل وطنم صفا ساتا صفائی عام کی صفائی الطهور شطر الایمان صفائی نیم ایمان دے ہر څه زمون گندا ہر څه زمون گندا کوچی زمون گندا د کور مخ زمون گندا اور یو سړی ورځی ډیران بل کور مخ ته جوړی ورځی ډیران بده ګور بل کور مخ ته جوړی استاد کور مخ ته سړی ډیران جوړم ته خوخه کنا بل چې کوم دی استاد ګندګی نه برداشت کوي او بسر باندې غستلی وي الطهور شطر الایمان دی خیال ساتي دا نیم ایمان دی ورې الطهور شطر الایمان درې مې سي نه ویل څلورم نه دی پنځم شطر الایمان نیم ایمان دی والحمد لله تملا الميزان اهل الحمد لله چې کوم دی ودا میزان د کوي الحمد لله چې څوک وي دومره ثواب ته انسان ته ملويږي چې دا غون تل چې کوم دی اړه کښوا بعض خلکو ته اشکال پیږي چې پر الحمد لله باندې دا تل اړه کښوا د مونځ او روزه او زکات او غیره دا په کوم ځای کې خلک تري فیضا دې چې تل لري دا دنیا کې د دې شی مثالونه شته آسان مثال ویم تاسو چې پوه شئ به یو کمره دا یو غټ بلب په دې کمره کې ولګېد دا ټول کمره دا رڼا رڼا کا شو کر شو خو بل بلب په کې لګېدلې شي کر شي لګېدلې بلب په کې لګول شي درې م په کې لګول شي څلورم په کې لګول شي چې څومره په کې لګې رڼا خسي وا کی د قشان تر تلې مثال لې والحمد لله تملا الميزان الحمد لله تنړه کوي وسبحان الله والحمد لله تملا ما بين السماء والارض او بیچ الحمد لله سر سبحان الله ملګری کی دومره ثواب انسان ته ملاوی چې رزمت کی او د اسمان په مابې کې چې کوم فضا را ټوټه ډګې دلې شي الحمد لله سبحان الله بي وي والصلاه نور منذر انا دا والصدقه برهان صدقه دا دلیل له ساده ایمان چې تو اخی مؤمنه چې صدقه څوک کوي والصبر ضیاء او صبر ډیر غټ رڼا ده والقران حجت لك و عليك قران ستار پار دلیل یا او پتا باندې دلیل وی بيد الله نبی وی کل الناس یغدو هر سړی چې کوم دې سحر راوسی مونږ چې سار کړو نو مونږ را پاسی رڅوک بازار تر روان دي څوک دفتر تر روان دي څوک سکول تر روان دي څوک مدرسې تر روان دي څوک یوزي ته څوک بوزي ته هر سړی سحر راوسی نفبائع النفس پر ځان خرسي مونږ سوداګانې کو د خپل ځانونو فمعتقها او موبقها څوک یا ساده د جهنم او څوک هلاکي هر سړی چې سحر راوځي څوک پرار د شیطان روان دی ځان هلاکي او څوک پر اخرت ګټي د خپل ځان ازادي د جهنم نه دغه سلسله د دا روان ده دا حدیث امام مسلم نقل کړی دی